عزیزانو د عظیم انسان بیان ستاسو په مخ کې را روان دی. عظیم انسانان یوازې په غریبانو کې نه، عظیم انسانان په بادشاہانو کې هم تیر شي. لوی بادشاہ د زمانه به او هغه به د الله په نيز باندې یو عظیم انسان. علما لیکي چې یو خزه او خاوند ډېر غریبان او داغه ملک بادشاہ چې نو داغه متعلق دا مشهور وا چې څوک ولا ورشي او ست توفه او ډالۍ ولا یوس نو هغه ولا ډېر لوی انعام ورکړي. نو د خزه خپل خاوند ته وی چې سړیا مونږ خدای غریبان کم دې بادشاہ لا ورشه کنه کسې درک. هغه ورته وی چې خزه هغه بادشاہ له خو خلق توفه او ډالۍ وړي نو مونږ ته رسېږي. خزه ورته وی چې نور څه خو نشتا خو د پشکال میاشت او بارانونه شوي دي او دا ډنډې ډکې دي د اوبو نه، نو دینه به درته منګی ډک کما سر به وتړم او دا والا د خپل ملک توفه یوسم. ویل ډېره ښه منګی د ډنډې د اوبو نه ډک کړی دی او سر یې وله تړلی دی او بادشاہ چې و نو هغه د 2 میاشتو په مزل لرې و. ښځه ورسره شوه او میړه یې د کلي نه بار وویستو د خدای په امان یې ورته ووی او رخصت یې دا کور ته راله او داسې وکړه او په مصلی ودرېده او 2 رکعاته نفل یې وکړه. عزیزانو خدای دې توفیق درکړي چې 2 رکعاته نفل وکړي په دې نیت باندې چې خدای زما حاجت ته او درنه غواړم. 2 رکعاته نفل وکړي او بیا خدای ته التجا او دعا وکړي، الله تعالی هغه کار بیا خامخا کوي. نفل وکړه مصلی واچولا او په ودرېدا او نفل وکړه. مولانا روم وای چې زن مصلا باز کردا از نیاز، زن مصلا باز کردا از نیاز، رب سلم ورد کردا در نماز. خزی مصلا واچولا په مانځه کې دعا وکړه. څه دعا وکړه؟ رب سلم ورد کردا در نماز، اے خدایا زما خاوند د 2 میاشتو په مزل باندې لرې لاړو، خدا صحیح سالم اورسه او بیا په ډکه منګول واپس راولا. دا دعا 2 میاشتې کې سړی بادشاہ ته ورسېد او درخواست یې وکړو چې صاحب یو سړی راغلی دی او څه تحفه یې راوړې. بادشاہ ویل راننه یې باسئ. چې دننه یې بوتلو سړی په خیر رالی جوړې په خیر خیر شه بچیا څه دې راوړي دي؟ ورته وی ماء الجنه د جنت اوبه مې راوړي. بادشاہ ورته وی ماشاء الله سبحان الله لک ګلاسونه راوړي چې دا د جنت اوبه دا ټول د دربار خلق وسي. ګلاسونه راوړو اندازه وکړئ چې 2 میاشتې کې په منګي کې کومې اوبه پراته وي نو چې د هغې به بوی څنګه وي او د هغې به خوند څنګه.
ناول هغه ګلاس بادشاہ وسکل او الحمدلله او بیا وزیرانو ته وی چې وسکي وزیرانو خیالو کو چې د 2 میاشتو وبدي او چې بادشاہ وسکلی نو بیا جنې جو سکارو چې نه وې نو وزیرانو ټولو هغه ګلاس وسکلو چې وېسکلو نو بادشاہ دې سړی ته وای اسه دا ټکه یاد لرئ چې دا عظیم انسانیت دا څومره اوچت شي بادشاہ ته ګوره او د څښا اوبو په عوض کې دې سړي سره خبرو ته ورته وایي وسړیه دا تا خو دومره لوی عظیمه تحفه راوړې وه چې په خدای قسم که ما سره د دې قیمت شته چې زه یې تاله درکړم خو زه د دې په بدل کې به یو حقیر غوندې شی زم درکړم حکم یې وکړ چې دا سړی خزانې ته بوځئ او دا منګی ورته د سرو زرو ډک او بیا د دریای دجله په دې غاړه باندې دا سړی تیر کوي دا ورته وښایئ چې دلته اوبه وګوره دریابونه بیږي دلته قیمت ستا د اوبو نه و دلته قیمت ستا د دې اخلاص عزیزانو دا واقعیا شارحینو د حدیث د یو روایت په ضمن کې لیکل روایت دا دی چې په قیامت کې به الله چې چا ناراضي شي نو داغه ګناهونه بم په نیکۍ بدل نو شارحین د حدیث چې دی هغه په دې کې متردد دي چې ګناه په نیکۍ څنګه بدلی دا شی عقل نه بار دی نو که تاسو خیال وکئ دین د عقل شی خو نه دی دین خو هغه شی دی چې چرته د انساني عقل خاتمه وشي هلته د دین ابتدائی نو شارحین د حدیث وایي چې عقل دا تقاضا نه کوي چې ګناه به په نیکۍ څنګه بدلی نو شارحینو دا واقعه لیکلې ده چې تاسو وګورئ د دنیا بادشاہ چې وغواړي نو هغه څښا اوبه په سرو زرو بدلی نو قیامت کې چې الله وغواړي نو به ګناه په نیکۍ نشي بدلی نو زما عزیزانو په بادشاہانو کې دومره عظیم بادشاہان تیر شوي دي چې عقل ورته حیران او دا ټول سبق چې و پیغمبري سبق و هر یو بادشاہ د پیغمبر د شان او داغه د تعلیماتو نه به خبر و نو د الله مهرباني به چې وشوه نو هغه رنګ به پې وختو او داغه خصلت او خوی چې دی هغه به مداسي لکه تاسو وګورئ د موسی علیہ السلام زمانہ ده او یو سړی دی هغه ګډې سره اوس خیال دا کړی دی چې ګډې خو سره او دې سره سره خدای هم یادوه نو لګیا دی چې یا الله ته به چرته ستړی به چې لږه چاپی درته و یا الله ته به چرته زما د دې ګډو د چیلو ډېر مزیدار پی دي چې دا در باندې اوس
یا الله ته به چرته جامې به دي خیرني چې درته ووینځم. دا یې وظیفه ده. اوس عزیزانو په ظاهر که تاسو وګورئ دا هر یو لفظ چې دی دا د کفر دی. که ستا دا عقیده ای چې الله ستا چاپای ته محتاج دی نو کافر بشي. که ستا دا عقیده ای چې الله ستا د ګډو د چیلو پایو ته محتاج دی نو کافر بشي. که ستا دا عقیده ای چې الله ستا جامو وینځلو ته محتاج دی نو کافر بشي. دا الفاظ وګورئ په ظاهر ټول د کفر دی او شپون لګیا دی دغه وظیفه. موسی علیہ السلام پر راپېښ هغه ورته وی چې دا څه وی؟ هغه وی صاحب زه وظیفه کوم خدای یادو. هغه ورته ظالمه دا څنګه خدای یادې؟ دا خو د کفر الفاظ. الله دې کدا عقیده راله چې الله زما دې شي ته محتاج دی نو په ټکي به کافر. ټول کائنات خدای ته محتاج دی او خدای چا ته محتاج دی. نو دا خو د کفر الفاظ. اشپون ورته وی چې موسی کدا د کفر الفاظ دي نو زما خو شپېته کاله وشو چې زه دا وظیفه کوم. موسی علیہ السلام ورته فرمایل چې شپېته کاله وشو چې بیړه دې غر کړه. هغه ګډې او چیلې په ځای پرېښوی او لاړو. نسکور په یو کنده کې پروت دی او جاړي چې خدای اوس زه څه خبرې یم چې ته څنګه خدای او څنګه یادېدل غواړې؟ ما ته څه پته؟ لکه زمونږ دا زمانه اوس وګورئ دې سپینګیرو بوډاګانو نه تپوس کوي چې کاکا تاسو خدای څو منئ؟ نو دا خو به وایي چې یوې منئ. لیکن تا سره د خدای په یووالي څه دلیل شته؟ ته خدای ولې یو منئ؟ دلیل لرې؟ نه به وایي نه. نو دا یاد لره چې خدای څوک یو مني او دلیل ور سره نه دا ایمان ناقص دی. دا ایمان کامل نه دی. الله چې یو منی نو داغه د یووالي دلایل بس دا کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د خدای پیغمبر منی نو داغه د پیغمبرای باندې دلایل بزده کوي چې داغه د پیغمبرای دلیل څه دی. نو که خدای یو منی او دلیل در سره نه دا ایمان ناقص دی. که پیغمبر یو منی او خاتم النبیین منی او دلیل در سره نه دا ایمان ناقص. تاسو خیال را لکه هغه ورځ د قادیانانو یو کتاب ماته چارا باغی کې حواله ورکړي دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم لا نبی بعدی حدیث کې ده. دا حدیث غلط ته پیغمبر دا نه دی ویلي چې ما نرستو بل پیغمبر نه راځي. او اواله ورکړی دا په تفسیر در منصور باندې. تفسیر در منصور صفحه فلان دالی کتاب ما تدلته یو تړي راغ ما هغه حواله چې وا په تفسیر در منصور کې وکړه نو حیران شو
چې دا روایت د حضرت عائشہ دی چې تفسیر در منصور نقل کړي الته بیان څه شی دی او مرزایانو ته جوړ کړي څه شی. نو ما وې چې دا ظلم په دې ملک کې دا د حکومت دی چې په اسلامی مملکت کې قادیانی غوندي کافر او مرتد ته د پمفلټ شای کولو څنګه اجازت ورکړل شي؟ سره د دې چې ستا د ملک صدر چې دی کتا سوداغت تقریر اوریدلې الصلاۃ والسلام علیک یا علی خاتم النبیین وای کنه وای تم داغت تقریر اوریدلې الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی خاتم النبیین. نو تا خدای په دغه کاغوس تر ګړون کته چې خاتم النبیین و خاتم النبیین باندې سپی اختدی او چکونه لګی او ته د ملک سربراه او د ملک بادشاہ ته دوی ته لګام نشي اچولې. اوس کومګ د غي خلاف څوایو په مونږ پابندی لګي یا مونږ جلسه بنديږي یا زمونږ جلوس بنديږي چې تاسو امن عامه د خاطره جیلونو تلار شي ځکه چې قادیانی ته سوای او د قادیانی دغه باطل مذهب د تشهیر د پاره ملک عام اجازه ورکړي. نو هغه کتاب ما سره پروت دی دا هغه ټوله حواله ز ګورم او هغه نه بعد به بیا سره ګورم. خدا یو مې وکړه تفسیر در منصور باندې چالت دې څه شی او دې د ذلیل بچو لیکلي اخو صفا الفاظ دی انا خاتم النبیین لا نبی بعدی ولا رسول بعد. ز خاتم النبیین ما نرستو ببل نبی هم نرازی او ما نرستو ببل رسول هم. نو زما عزیزانو ختم نبوت عقیده د مسلمان په فرایض کې دا به د مسلمان ایمانی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خاتم النبیین دی د نرستو ببل پیغمبر نه راځي. نو موسی علیہ الصلوۃ والسلام اغه شپون جاری چې خدایا زه څه خبرم چې ته څنګه خدای او څنګه یادول غواړې. عزیزانو خپه نشئ تاسو تجربه وکئ مونږ نور مذهب خو پرېږده زمونږ دا کلمې د عام خلقو نه اورېدل شروع کړي ټول خلک کلمې غلط دي ټول غلط. لا اله الا الله وای دغه زده کوي خالی د جمعې په مونږ کار نه کیږي بجلیګر مولا پسې والله کم دا اخلاص بجلیګر مولا ځان له بچته خدای په قهر اختی زولنې به په خو کې پرتی وي او خدای خبر چې کم دوزخ ته به راکاږي ته پوه شئ دغه زده کوي لا اله الا الله گنگن مک ما ہوا نہ ہو رہے لا الہ نشتہ دے معبود برحق وائی لا الہ نشتہ دے معبود برحق الا اللہ سوا دا خدا لا لا مانا ایچ نشتا ایچ او کشتنو څوک دے الا اللہ. علماء متکلمینو کی یو ډله ده چې هغه د هیڅ شي په وجود قائل نه ده. ایچ
ला मौजूद, एक शे नहीं।